د مهمند پندوم دغه روختون په کندهار کې د یو ملي سوداګر حاجی محمد صدیق مهمند لخوا جوړ شوی. د دغه روختون سرطبيب ډاکټر محمد حسین اکرمی ازادي راډیو ته وویل چې د انساني همدردی په خاطر د روژې د لومړي نیټې څخه بیا تر کوچني اختره پورې د ډاکټرانو د فیس پرته هر ډول عملیات، معاینات، جراحي او داخلي تداوي ټولې وړیا دي او له خلکو پیسې نه اخیستل کیږي. د اکرمی په وینا دغه کار یې د غریبو او بېوسو خلکو سره د مرستې په هدف کړی. روختون مکمل وړیا خدمات ارزه کوي، صرف د ډاکټر هغه خپلې فیس چې دلته اخلي معاین د هغه څخه بدون نور نو که دلته عملیات ترسره کیږي، که معایناتونه ترسره کیږي، که نور سره روغتیایي خدمات دلته د روغتون په ارتباط باندې عرضه کیږي، دا ټوله وړیا دي. په عینې حال کې هغه کسان چې په روغتون کې وړیا درملنه کیږي، د ازادي راډیو سره په خبرو کې د روغتون د مسؤلینو کوربدانۍ وایي. د دغه خلکو ډیره برخه هغه کسان دي چې په ولسوالیو کې صحیح خدمات نه لري او د غربت په وجه نورو شخصي روغتونونو ته مراجعه نسي کولی. لاس مې زړه نه راباندې پچا ښه دته دوا وکړله، دوا مې دلې وکړله، بس موته دوا کاروبار یې راکړه، کار یې موت راکړي، هیڅوک پیسې نه راڅاخي، صرف دغه یو دوا رانیسو په پیسو نور کاروایي یې ګرده مو خدای پاک دې دوی ته یې وزونه ورکړي، الله یې دوی کامیاب روغتونه څخه ډېر خوشحاله وي. موږ چې کله دې عملیات را وکړي ډېر مننه، ډېر شکر د دې روغتون څخه موږ ډېر ډېر خوشحاله یو، ډاکترانو څخه خوشحاله یو، موږ سره ډېرې ځواني کړي دي، ډېر ځینې خوشحاله یو. مهمند روغتون تیر کال هم په ورته توګه د روژې په میاشت کې د 3000 کسانو وړیا درملنه وکړه چې 350 پکې بېلابېل ډول عملیاتونه شامل وو.